دا دو مسافر راغ دی کلی له ها خیو خیو ولا شپ وردا رد کو شرمی کی دا السلام علیکم څنګه چل مرګرو خیر جوړ یو خیر دا ولا چې ډیر زبردست موسم ده خیر سره چې کوم ده نن روان منډیل ما خودار خاص ایکسپیرینس نشته دي شینو کې پدې چې کول کې سره یو زلی دا غا خلی دا مول څه وی ته یې نو مين نو سیم مول خو ده شینو خو زه به هر حال پیروزم تاسو سره به ویډیو شیر کوم دا چې کاندا انګو پټکلا راغلی یو ویلوړ یو پکې اوس چې کاندا منډیاله به رزو همو سره چې کوم مېن کاستا کنه چې مولا با اسې چې ګډون مډون نه خلیا کاسته تا خای چې مو سره ایکسپیرینس ورا کاستا یو دا چې کاندا کاندا پکې ډېر ځله تجربه ده یاره کرا وونو مولا اسې چې په یاره کې لګا مول ملور شو دا ګډون مډون مزه چې بریک ته وای منډیاله مخکې چې سو چې دا سلای و خای چې سې حساب ده ګورم سره مونږ پکې خو اخو کچ تا خو اخو شو مې تکلیف نه وبا شو ډایرکټ په کلی له سوده خیره سره الکه نظر لګي اخبار پڑھو وای شي دې ګډ پسو ده دې چی دې بکری کی ګل وې ګل سن داس ورا کې استاد فکس ریٹ تا او کنه میچ نه چې باټا ریټ وی کنه کو هارت مین منډیل را ورا سیدم دلته کې کوم دا بس اوس په ګورو تاسو له بن خایو دا بس سره پرېډ باندې جوړی کی استاد څه څنګه باندې کېریټ والا گاوا صحیح ریټ پکې نه چا کې دی مال ګران دا یار کوم کوم څو غریبی خو و باسو کنه کوم یو باسه نو نور څوک نشته دی نه پتا څه نه و باسه صحیح ما کال والا خبره کوم اوري بل هغه کاش کار چا کوم کوم غته ولا تاسو مرا دی بس خلی کنه مو کوم گزارا کو ستا شي گزارا دا خبره زه زاران کای چې نیټ زده چکاو سترګې مرګې صحیح دي ها او کنه زه په خپل یوټیوب ویډیو باندې ګورم چې خلک نه ګوري چې په دې ګورو یاره په منډه کې کوم کار چې دکانه په تو باندې کاس مولا ملاونه شو پورا منډه کې مینوال الله سلام وکړه ډیر نایس کاس والا ده خوشحال لري دا کاس چې کوندا کنه شکل یې وګورو شکل دا چې کوندا کنه پیر مو خاص ذلیل کی دیا بغانا با سارا سودا کی بسالا دے خوشال لری مڑا مسرا سودا کا بسالا دے کامیاب کی او بسالا دے می خیر سارا کول خ سہولت بوزی انشاءاللہ بیا ملو کی نوی لو کہ نو گپ لکی اوکے جی اللہ پامان سلام علیکم